نهم درس د درس عنوان مو دی نقلیا وسایتو ته لار ورکول. په عمومي ډول جاده پر دوو برخو ویشل کیږي. نیمه جاده یو طرف وسایتو ته ورکول کیږي او دا پاته نیمه جاده دا بل طرف وسایتو ته ورکول کیږي. اوس نو که چیرې زما پر لاس باندې یو موټر تخنیکي عوارض ولري یا خرابي یا مخته جاده خراب وي، نو زه نسم کولی چې د دا بل طرف د وسایتو لاس ته ور واوړم. زه به تر هغه وخت پورې انتظار کوم چې د مقابل طرف د وسایتو لاس ټول خالی سي. نو زه به د خپل موټر د چپه لاس اشارې روښانه کوم او په ډېره کراري سره به هغه لاس ته ور واوړم. کله چې تر هغه ځای تیر سوم چیرې چې جاده خراب و یا په موټر کې خرابي وه، نو بیرته د راسته لاس اشارې روښانه کوم او پر خپل لاس باندې خپل موټر ته حرکت ورکوم. نو که چیرې زه په دې وخت کې د احتیاط څخه کار وانخلم یا پر مقابل وسایتو باندې یو دم راووزم، نو ټوله مسؤلیت زما دی. ولې چې زه د بل چا لاس ته راوښتی یم او ټکار مې کړی دی.